Mai spămiesc, că le-o golei, bă, mi-a ce-o lucer spămiesc. Da, bă, ce-a dar căvăldara? Da, bă, mi-a zanile, bă, bă, le-a măzduri, golei, o cărhanune, bă, mi-a răulă. Mă, de ceea ce mă răpleani, tăta pusul, că ca să-mi păcă de legeari. E, jui, la mă răplear că de ruizat, că eu îi lași de upă, altă tic nășuie. Delta zanul pe ea, năsia. Ești nășac, eu, uite, pe zan, pe uite, tapa mă Nezi patan. Mami da suchat ko kana bachi video. Suchat kale ba mi bas pasan nahi ho kuch pe agar. Daga se bade paplaram la. Blur shayo premi da yo na komo. Na jamo plar to ka las kala mem ban ke bevam ra ujamo bevam komo. Leg me jade lu tumra mine ho jade li. Cha pasad jade. بس هغه را دې ده بس ته ها خپل ژوند تا وګوره هغه مور تا وګوره هغه پلار تا وګوره هغه دردونو تا وګوره ماملا تړلی خو زلمی را لنه شو او خوړل وای سنگر تزکنا در زم خو گیا را کهل تمرم دلتا هم دا پاتنا دکلی سر تا زکنا در بلکل ګران یو کتون کو کاشف فلفل فاونډیشن دراغو مو د سر بچی مرا وستو یاره موږ د کنزل مو ک رد بدی مو ک نبی جان باندې چګونه هم لګول خو ما وینه بای د چاسوی دی د جون بچ کول دی ما شوم دی ګلالې دی وړو کې دی بچی دی خو نشکه ګګړو آیس له شکی ګولو نشکی چرس نشکی هر نشبه کولا هغه سپینګیره پلار چې ما ورته مې کونو لاله مې لوای په زړه دې سړي وداس وی ما ته کنزل کې ردی بدر راته وي د څه د وجې د نشې د وجې کتونکو کاشف فلفل فاونډیشن با دغه سوج ان شاء الله ټول عمر ساتي دغه یتیم ور اوچتي داسې بې وسه ور اوچتي داسې بې کوره خلک ور اوچتي خو دا هم د چا بچی دي دا هم ماران نه دي چې دا به خوري خدای انسانان دي په سلګونو تعداد دی راته په سلګونو رنګونو راته کیږي چې زموږ کور کې هم ماشوم دی زموږ کور کې هم داسې وړوکې ګلالې دی زه یم یوازې او خلک را باندې ډېر دي کتونکو بالکل کاشف فلفل فاونډیشن ته راتلی شئ څه به تاسو کوي او څه به زه کوم او د داسې بچو ژوند به بچ کو ما سره مو ودرېږئ کاشف سره بالکل مو ودرېږئ داسې وړو سره ودرېږئ داسې ګلالو سره ودرېږئ داسې ګلالو له راشئ داسې ګلالو له لاس په لاس ورکئ د دې دپاره مونږ ایم بی بی ایس سایکولوجیسټ د دې دپاره ډاکټر د دې دپاره ټرینر د دې دپاره دلته سټاف کار کوي هغې ته زه په لکلو روپۍ کم تاریخ راځي تنخواګانې غواړي نو ما خپل وس مطابق کړی دی خپل وس مطابق کسان ما روچت کړی دي که څوک هم داسې ماشومان یا سره کشران یا سپینګیري داخلول غواړي نو څه به زه کوم او څه به تاسو کوئ بالکل ګرانو کتونکو وی آی پی روم هم شته نارمل روم هم شته زه به مدثر سره خبر کوم مدثر خو سم بدماش و د ما مرۍ اوس سم کار نه کوي مرۍ مې بالکل وچه ده په مونږ اټیک هم وکړو نبي دغه څه ده که نه ګیلاس ګوله روړه اوبه راواله یار چې اوبه وڅکو په مونږ یې هم اټیک بالکل او چکونه لګولې او یا خواښه مور پلار له زیړې م کولې کنځلې م کولې اخواشي وي او پلار یې م خوب کو ای شو نو ته ولې یار داسې کې ته دونه ناشې د ایمان راولې تا اسپداس نه کو بس اسپیتال لرا غول د ملیاج کیږي سو وجو بچي چې تا بنه شو کا مور د کنزل پلار د کنزل یار او بیا سپینګیر خو الله پاک هم حیا کوي یار د اولاد دا شو چې پلار د بوس کنزل کوي ډیر وخت م کوله چې 15 کال نه ویګن سره م کلندري کوله بس کارخانو له وت را ها ویګن سره وی کلندري دی کوله هغه نه تانه شي او جی کومه کومه شوا ایس پمس کله ګولې باندې چولو چرس پمس دا بچا در کول دارا دا به مزان له خپل مزدوري کول او کارخانو نه به مروړل پر شبه دا ورځ کول سم بس تو دریو سو وو باندې کول چې شبه تاو کنه تاو بیا
کور ته لاړی کور کې بدستا حالت وو زما حالات په ده ووی ولې نه شو کولې نه شو بس بیا ما کنځلې وله کولې څه څه به یې ویل دا راته وایي سر اوس څه څه وغوښتل دا مې وویل مور باندې به دې شک کوه نه شک شو به خو به دې کوله که نه اوس کور داسې نه وکړی وم ګاونډو بس اوسېدو به څه وجه وه چې نشې ته را انټري شو نشې دې سټارټ کړي وجي دا پنځو کالو نه به مې کولو پنځو کالو نه به یې کولو خبره څه وه خبره دا وه بس کلینډرې به مې کولو او هغه روډ ډېر روان دی بس هر یو ماشوم به کې ورانېږي ور یو هلکان مستی وه که نه مستی وه چا ته دا نه ویل چې بچې دا کار غلط دی چې هغه وخت کې مونږ د چا منله مستي وه بس مستۍ نه مې کولو اوسې د دغې نه کوم څه خیر پکې شته که نه نه جي څه د غم پکې نشته تا پکې څه خیر ولیدو که نه نه جي نقصان پکې څومره دی بچې دا نقصان ډېر دی هډوکې هم خراب وي دننه د غم خراب وي سامان بس غرکی دی نقصان یې دا دی سپین ږیری پلار وو کور کې او مور وه مور ته خو یو بچې هم کنځل نه کوي ها پلار ته خو یو بچې هم کنځل نه کوي مور او پلار خو مور او پلار یې که نه او جی تا نه په دې نشې مور او پلار هم اخېست او جی ما نه وایي غرکوله مې مور او پلار به راله خپه بس هر وخت به خپه مور او پلار روزانه به ستاسو کور کې دغه جګړې لاندې او جی ها به چاړه چا کوم راغست نه جی ها بس داسې به مې لاس کله یو ماشوم وخه او کله بل ماشوم وخه چې نشه به نه وه کله به د یو ماشوم وهلو کله به د بل ماشوم او جی مور او پلار باندې چې لاس اوچت نه جی پلار خو دې چې په ما لاس اوچت نه جی کنځلې مې ولا کله لاس مې نه دی ته نشه کې وي ته په ځان پوهېدې تا په ما لاس اوچت کو کنه نه جی پتا په ما دې لاس اوچت کو کنه بچي ویډیو شته اوچت کله به مې بس په ځان نه مې پوښې هغه دغه څه به دې په پلار هم لاس اوچت کړي کنه بچي ها جی بس نه بي جانه مونږ باندې دې چکونه ولا ګول نه دی بس ګو نه دی بس تاسو وی وې سیو کنه بيچاره مونږ باندې چکونه ولا ګول سر جی چې تو ورغلی او ته مطلب هغه کوم احساسات د سوي نه او کنه وې بلری شي او پریمه دی یو نو کوم او نه زما او پلار ته وی کا لاس کاله مې باندې کې به وم روزم او به وم کوم پیل در لراغله مو حد مې دی ګلې کما پریمه د دې ټولې دنیا خپل پزان وځيګم تو ورته سوي کنه تو ورته شعر مې ویلو جی مال سم ناراضي جی نو ټپه درځيونه شعر درځي نه وی شپېله در لراغم شپېله لدیرا کو ته ودر راغیا دیرا لراو بدلتي بجوان دیره زندگی به تیرې خبر چی سیدا سیدا تا به موج مستی کې پنځه وخت به مونږ کې خپل پیښو کلاس ټایم کې کلاس باغلې ټیګ دا او دلته به کرکټ هم کې هر سبق کې بس دا ستا دویم کور دی سیدا موج مستی څه ته وین موج مستی الله دې خیر وکړي موج مستی دې ته وای چې لکه کرکټ به کوو میچنگ پیشو میچنگ انگلش میدان میڈ آف میڈ ویکٹ سویپ سکوئر ٹرینر دے چھ کولجسٹ ہے پیشو دا کمانڈران دے دی بے عزت کے دا کاشف سر جی دا وسیم سر جی دے ارشد سر جی دے پیشو یوسف سر جی دل تبلا غونڈو قدر کے صحیح دا او خپل جوان به تیرې سی دا چې سنگ دادی داسې ته مونږ سره سی دا دا خو پیژنې دا ځوان کړه ها خپل هم دی خپل دی دی لکه تیسه کې ترور زوی تیز خبرې کا ویار مرے زمگو چھتا خبر تسلو کیا ترور زوی میں ترور زوی سمر بدماش ہو گیا دے رہا ہوں اللہ پا دی مرگری مانے چکو لگو لپا نوید مانے چکو نو لگو سم بدماش تو ایک 302 اکڑے دے مونگا سنٹر جیل تک ہو تو کنزلی ماں اینا کوما پریمی دا پریمی دا ہوئی نبی جانی بھی پریمی دا نکوما اینا دم دا سارا اللہ سکالے بعد میں ہوئی اللہ کا نشا پریدا ہوں بس ته ها خپل ژوند ته وګوره هغه مور ته وګوره هغه پلار ته وګوره هغه دردونو ته وګوره د چا چې مور او پلار نه ته تاسو کو قسم په خوده لري جاړي هي شو د مور او پلار قدر او عزت کو یو علاج دیو کول ته ټیک نه شو دلته ځانو پیژنه سیدا هغه غیرت هغه قدر او هغه د غزان کرا ول سیدا سیدا کنه او ځان تا ورته چې چا مور او پلار نه وي او چې چا مور او پلار نه وي دا غنه تاسو کو د غړ سوي ژوند کې هغه سړی د کار شي سړی چې انسانیت په کار شي صحیح ده ژوند کې هغه ټایم د کار شي سړی چې د انسانیت په کار شي سړی بچی دا نشه ده کنه دا رسواتوب دی دا ذلیلتوب دی دا مقصد زمونږ مقصد انسانیت ته پیښه دا چې تاسو عمر ژوند بچ کول لکه ګور تاسو بچ کول لکه زمونږ سر جیش پیروځي سبا کړی پیښه صدا بار تاسو د پاره پیښه ټول شپې خوب نه دی کړی ماجد ډیر غلې ولاړ دی ماجد ماجد راشه کنه څه شونډه خو زیرا خو زی څه چل در باندې شوی دی نشته یې څه چل
خوب دنه دې کړه تام زما خیال چرچی کړه مې بیچاره دمه دین دا خوب علي جوړ دا خوب علي او نه شوګيره کړه دې کسنګ پته نه نه خوب ډیر ښه شعر او شعر کوله او غار ستیر شي ځکه نه یو ډاله کړه تا وای سوک چې سرا پسی وای ما بخلی سوک چې سرا پسی وای ما بخلی سپی غپیږي په دې لار لکه دمار ځکه نه باشو وی درد لیوانه کرده ما انسان ما باو چلی وی ما یوازی پرینی دی دازان ما باو چلی نبی جانا پا دی ما شما خیال ساته سیدا گرانو کتونگو کاشف ویلفیر فونڈیشن یو سوچ ده او کاشف ویلفیر فونڈیشن با امداز بچو دا پار کار که خیر ده سچلو شکر دی ما شما تا رد بدی ہوئی سچلو شکر دی ما شما تا گنزلو گا سچلو شکر دی ما شما تا لاس راواز سچلو شکر دی ما شما زما بیزدی ہوگا که اللہ پاک داده جوان چینج که اللہ پاک داده زندگی چینج که اگه مور با ما تا سمر دعا کهی اگه خور با ما تا سمر دعا کهی اگه طور سر با ما تا سمر دعا کهی بلکل گرانو که تونگو تاسو تا دیادوی دا پریویت اسپتال دی دل دیماغ سر سیکولوجیست دی ام بی بی ایس دی ڈاکٹر دی ٹرینر دی زبار بار داگه کواما چه سا تاسو کوی سبزه کواما دیر خلق کالونه کوي چې یاره فری او فری او فری فری ما خپل وس مطابق غشتي دا چې څومره تاسو هم ویني دا ما سره فری دي که څوک داډه لري چې داسې ماشومانو سره زه ودرېږم کومت دي وکم او داسې ماشومانو سره هیلپ وکم مرستو تاون وکم نو کاشف سره دې نه کوي داسې ماشومانو لی راشي داسې خلکو ته دې راشي داسې بې وسو ته دې راشي بلکل کتونکو کاشف ویلفیر فاونډیشن ورسک روډ ډاګلار بېنظیر دفتر تاسو ته دیادی ورسک روډ باندې چې تاسو راشي کم کانټیکټ نمبر یې په دغه رابطه ساتلی شئ که زه نه یم زما وروریان اینی ټایم تاسو ته اویلیبل ښه بچی نشه خسیز نه دی ښه صحیح شو جی صحیح ده نشې نه توبه وباسه اسس په توبه یې که نه نشه خسیز نه صحیح ده نشه دی علي ښه بچی صحیح ده نشه ټول ژوند تباه کوي دا راته ووایه رښتیا به وایي مړه خپلو کې یو ښه مینه مینه خو دې نه ده نه جی نه تا خو زنجیر دومره غټه چولی دا بس خورکۍ مې را لساس کړی وه د خورکۍ د لاسو دغه خورکۍ عزت کول پکار دي که نه ښه ولې نه شي قدر کول پکار دي ښه خیر عرفان بچی دلته دا راته ووایه د ماشوم ته رولز ووایه بس زبردست یم سرجي په رولز به اوسلی ته به پوهېږو که نه رولز ورته ووایه دلته به روز دای چې سار به په درې نیمې بجو پاسو پیله به اودس کوو هغې نه پس به لاړ شو مونځ تیاری او تاجد مونځ به کوو تاجد مونځ نه پس به بیا د سار مونځ انتظار کوو سار مونځ چې وکړو شپږ لمبرې اسلامي بیانېږي چې اسلامي شپږ لمبرې بیان شي هغې نه پس مونږ د عمران به اکلاس لي عمران به اکلاس نه بعد بیا لاړ شو ګنټه نیمه زمونږ آرام وي هغې نه پس بیا مونږ خپل روټۍ وخورو روټۍ نه پس خپل رومونه صفا کړو هغې نه پس زمونږ د سرطالې کاشف سرجي کلاس وي کاشف سرجي کلاس والي نو نهه بجې کلاس شروع شي دس بجې ختم شي هغې نه پس مونږ ګیاره بجې ګیاره بجو پورې زمونږ ریسټ دی ریسټ نه بعد به بارہ بجې را پاسو سر تاریخ سره مونږ سره کلاس لي انګلش کلاس مونږ سره انګلش کې دي کې مونږ سره انګلش هم زده کوي داسې نور شیزونه ډېر شیزونه پکې مونږ زده کړل چې ګیاره بجې بارہ بجې هغه کلاس ختم شي مونږ خپل خپل رومونو ته لاړ شو مونږ د درسونو تیاری وکړو د یوې بجې مونځ چې یوې بجې مونځ وکړو مونځ وکړو بیا هغې نه پس شپږ لمبرې بیان شي شپږ لمبر نه پس راشو روټۍ وخورو د روټۍ نه پس بیا مونږ اوده شو آرام وکړو ریسټ وکړو درې بجې مونږ ته سیکنه سیکانه کلاس پهې سیکنه سیکانه کلاس کې مونږ ته کلمې خودي چې چا له مونځ نه ورځي هغه له مونځ زده کوي کلمې مونږ ته داسې نور شیزونه سیکنه سیکانه کلاس نه بعد بیا مازدیګر مونځ دی مازدیګر مونږ چې مونږ وکړو بیا راشو خپل خپل واټونو ته سپارې راوالې سړی چا ته سپارې زده کوي چا له کلمې زده کوي داسې نور شیزونه ورته زده کوي هغې نه بعد زمونږ ورزش دی ورزش نه پس مونږ ولته رکسایل کې ورزش راته خو دي چې ورزش راته بیا مونږ لاړ شو واټونو ته ماښام مونځ تیاری وکړو ماښام مونځ بس مونږ مونځ وکړو بیا مونږ ته راشي سب سرجي مونږ ته راشي بیا هغه را سره کلاس والي چې هغه را سره کلاس والي بیا د ماښام مونځ نه په بجلي راشي مونږ روټۍ روټۍ نه بس ډاکټر صاحب راشي میډیسن مونږ ته راکوي ستا د څه تکلیف دی څه بس چا له تکلیف هغه له ګولۍ ورکړي د شربت ورکړي هر څه مې ورکړي ماښام مونځ دی ماښام مونځ چې وکړو ماسختن مونځ چې وکړو ماسختن مونځ نه پس لاړ شو خپل واټونو کې بس سپه اودلی شو بلکل ګرانو کتونکو کاشف ویلفیر فاونډیشن دغه رولز دی دا ماشوم تاسو وګورئ ان شاء الله درې میاشتې بعد به زه د خپرونه اپلوډ کوم درې میاشتې بعد به د پروګرام راځي چې څنګه نوي جان دی او بیا ماجد هم ډېر غوسه غوسه دی الله دې خیر وکړي ماجده تم خو ناکام عاشق وي څه وخت اوس خدمت ته راغلي ولې په خدمت خفه سه نه سر جولې ښه خوشحاله ښه د ورځې د خدمت کړه اوس ته خوب وکړو اوس راپاسېدې ملکه خفه نه نه سر جو اوس زړه خو دې څه نشته نه جی نبي جانه دا سړی داسې خفه خفه نه دی ډېره ښکاري خو راده خفه مینه ورته یادیږي مینه ورته یادیږي مینه کې ګوره دردونه وي دردونه پکې شته که نه ډېر خفه کېږي کله کله چې مینه درته یاده شي
ستا خو سم سترګو په خکې دي دا ولي او بشي زما خیال ټول شپه دي جړلی و لیک مې جړلی و دومره مې نه و جړلی لیک دي جړلی چا پسې دي جړلی اوس هغه را یادې ده هغه درته یادې ده اوکې ایسته ویا لا لا ور یادې ده څه به ورته څه در یادې نو مې شته ولی نشته یو تا لیزه و خیمه سه نو ولی و دیگه سه ششلم پرده خو نشته تا سه مینه کلی دا دو بچه و مور سره مینه کلی دا دا رشتی همی دا دو بچه و مور بلکل کتون کو ماجد الحمدلله هم کاشف فلفل فونډیشن کې راغلی دی او خدمت کوي خپل نو زموږ سوچ هم دا دی چې داسې بچی دا ځان ته راځوخ کو او دې له مینو محبت ورکو دین شین او ساتو او ورسری بیا دی تربیت هم خوګو اول انفارمیشنو کی معلوماتو کی انکویرو کی کاشف فلفل فونډیشن تراشه د دې زی حالات وګوره بیا اغه نه بعد خپل ماشوم تاسو راوسته شیخ خپل کشر مشر اغه نه بعد تاسو کاشف فلفل فونډیشن تور کولې شي ډیر خلک کالونه کی او زما په نوم باندې ډیر هسپتالونه د زما موحد د غیو هسپتال له 400 کروڑ ډاګلار بې نظیر دفتر د کاشف فلفل فونډیشن په نوم باندې دی نو بالکل څو کوم راتل غواړي کوم کانټیکټ نمبر په دغه کانټیکټ نمبر راپتو ساتي او راشه کاشف فلفل فونډیشن دا مال اور زما خو ګرور وسم جلی اجازه ترکه چرچته خپل وګانو کې ساتي الله حافظ